د قضای حاجت د آداب و جمله پرون موږ تاسو شروع کړې ده. دین مقدس د اسلام هغه کامل دین ده چې د انسانانو د ضروریاتو د کنکیو د غټ شي بیان ده. پکې دومره جامع عقایده او قانون په هیڅ کې نشته. ګورې د بول او د جوابچي آداب نه نیولې تر لمانځه او تر ایمانه پورې ټول کې ذکر دي. په دغه باب کې چې دا اوس موږ تاسو ویلې، په دې کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قضای حاجت په وخت کې د ننني ادب بیان کوي. پرون خو دا و چې بیت الخلا ته ورننوځي اعوذ بالله به وایې، د بیت الخلا نه چې بیرته راووتې دعا به کوې. نن دا چې نن په بیت الخلا کې کینې به په کوم لوري باندې؟ حضرت ابي ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه وایي چې پیغمبر علیه السلام ویلي، کله چې هغه ځای ته لاړئ چې تاسې خپل ضرورت کې پوره کوئ، نو قبلې ته مخه مه ورګرځوئ، نه په غټو بولو کې نه په وړو بولو کې، او شا هم مه ورګرځوئ، لیکن مشرق لوري ته یا مغرب لوري ته مخ ګرځوئ یا شا اړوئ. بیا حضرت ابي ایوب انصاري رضی الله عنه وی شام ته موږ لاړو، هلته بیت الخلاوې جوړې شوې وې د قبلې طرف ته مخامخ. نو موږ به په بیت الخلا کې کوشش کوو چې ځان کوکو د بیت الله شریفې نه، پوره کږوالی به نه راتلو. بیا به مو د الله تعالی نه مغفرت غوښت. دا خو د الفاظو مبارکه او تشریح شوه. مخکې تر دې نه چې اوس په دا خبره کې غږیږو، اول د رجالو په باب کې ابي ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه چې دوم طرف ترمذي کې هم نن د روایت ذکر و، دا هغه خوشبخته صحابي مبارک ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه منورې زاده الله شرفن ته هجرت وکړ. بیا د ده په کور کې اوسېدو تر هغه وخته پورې چې مسجد نبوي مبارک جوړېدو او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خپلې کوټې حجرات مبارکه جوړېده. دا ابي ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه بیا د حضرت معاویه صاحب د دور نه وروسته یا د هغه په دور کې د یزید ابن معاویه په مشرۍ د روم په جهاد کې په سفر تللی. هلته په دغه سفر د جهاد کې مریض شو. چې مریض شو، ملګرو ته وصیت کوي چې که زه مړ شم نو دغه کیله چې دا حمله موږ او تاسو په کوو چې دا جنګ ځای ده د روم، دغه دیوال ته به مې بیخ کې خښوئ چې دا مجاهدین برسیره په ما ورتېرېږي. تواضع یې غوره کړه چې دا په دا مسلمانان په ما تېرېږي او هغه ځای ته به مې نږدې خښوئ. هلته وفات شو، په هغه ځای کې یې خښ کړو. دا چې ده عجز کو، الله داسې مقبولیت ورکړو چې په دنیا کې مسلم حتی د روم خلک به ټول د استسقا په وخت کې چې قحطۍ به وي، بارانونه به نه ورېده، د ده قبر مبارک ته به راغله، الله تعالی ته به وسیله کوو، د ده د قبر په څنګ کې به دعا وکړه، استسقا خدای پاک به بارانونه په ورول. لکه اوس دا هلته راغله چې د حضرت ابي ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه د قبر په څنګ کې به استسقا کوله خلکو، خدای پاک به بارانونه په ورول. دا حضرت ابي ایوب انصاري رضی الله تعالی عنه اوس حدیث مبارک ذکر کوي. پیغمبر علیه السلام د قضای حاجت ادب ذکر کو چې قبلې ته به نه مخ ګرځوئ نه شا، نه مخ نه شا. په دې مسله کې اوس اختلاف ده چې قبلې ته د قضای حاجت په وخت کې مخ ګرځول یا شا ګرځول څنګه دي. یو قول دا ده چې مطلقا ناجائز. مطلقا څه معنی؟ په کوټه کې د ننې په لیټرین کې کینې که په دښته باندې وي، مخ ورګرځئ که شا ورګرځئ، استقبال استدبار فی البنیان والفیافی ټول برابر دي، منع دي. دا د امام صاحب ظاهر مذهب ده چې صحرا او بنیان کې فرق نشته، استقبال او استدبار کې فرق نشته، نه مخ ګرځول قبلې ته روا او نه شا ګرځول قبلې ته روا. دوم قول استقبال استدبار، مخ ګرځول بیت الله شریفې ته، شا ګرځول بیت الله شریفې ته، مطلقا په صحرا کې وي او که په بنیان کې وي روا. دا د داود ظاهري مسلک ده. د اهل ظواهرو هغه وی چې که په صحرا وي که په بنیان وي، استقبال هم روا ده، استدبار هم روا ده، مخ هم روا ده او شا هم روا ده. دریم قول
استدبار شا ګرځول جائز خو استقبال ناجائز. دا یو روایت د امام صاحب نه، ظاهر مذهب نه ده، یو روایت ده د امام صاحب نه. استدبار شا ورګرځول جائز خو استقبال ناجائز. مخایا بول مخ ته ځي، نو چې مخ ورګرځي دا بول د مخ په لوري شړل کېږي، دا به حرمتي ده د بیت الله. او قضای حاجت شا چې ور وګرځي قضای حاجت لاندې ځي، یخ طرف ته نه ځي، نو په حرمتي نه راځي. نو یو روایت دا ده چې استدبار جائز. بل قول د صحرا او د بنیان فرق. اینن په لیټرین کې کناراب بیت الخلا کې روا استقبال او استدبار دواړه، خو په دښت او په صحرا کې ناروا. دا د امام شافعي صاحب دغه، د امام محمد صاحب، امام مالک صاحب دغه مسلک. بل قول چې د نن په لیټرین کې هم صرف استدبار روا، استقبال بیام نه، صرف استدبار روا. بل قول دا ده چې استقبال او استدبار مخ ګرځول شا ګرځول دا صرف د مدینه منورې خلکو ته منع شوی. ولې نبی علیه السلام تاسو شرق لوري ته مخ ګرځوئ یا غرب لوري ته؟ موږ تاسو قبله چیرې ده؟ د غرب په لوري ده که نه ده؟ خو چې مخ ګرځوئ یا شا ګرځوئ شرق و غرب ته، خو یا استقبال راځي استدبار راځي، نو خو معلومیږي چې موږ ته جایز ده. جایز صرف ناجایز د مدینه منورې خلکو ته د یغو قبله شمالن و جنوبن ده. موږ قبله خو شرقن و غربن ده، د یغو شمالن و جنوبن ده. یغو ته دا حکم ده، نور دنیا کې روا. بل قول عکس دی ده، مدینه منورې خلکو ته روا خو نور خلکو ته ناروا. بل قول قبله ته خو څه کوي؟ بیت المقدس چې منسوخه قبله د یو طرف ته استقبال او استدبار ناروا. خو مشهوره اقوال چې دا لوی معرکة الآرا ده، دغه دوه خبرې دي چې موږ وی استقبال استدبار مخ ګرځول شا ګرځول په صحرا کې په بنیان کې مطلقا ناجائز. دا نور ائمه مبارکین وی، ځکه هغه غیر د ائمه نه خبره خو مخکې موږ ویل دي خو هسې تقلید نشته. دغه وی چې په صحرا او بنیان کې فرق ده، که نن په لیټرین کې کمره کې د نن ته مخ ګرځي یا شا ګرځي دی وی روا، او په صحرا کې ناروا. لوی رجه د اختلاف دغه ته کېږي. نو ځکه ډیر شراح دغه تحقیق کوي. اوس دی چې وی چې روا ده، د صحرا او د بنیان فرق کوي. د صحرا او د بنیان فرق کوي چې روا ده. دلیل په چی نیسي؟ لوی دلیل، قوي دلیل د دې په باب کې هغه اخرنی حدیث ته چې حدیث ابن عمر رضی الله عنهما ده. هغه مخکې روایت چې د حضرت جابر رضی الله عنه نه راغلی چې نبی علیه السلام د دغه نه منع کړی چې قبلې ته به مخ نه ګرځوئ. خو حضرت جابر وی چې نبی علیه السلام د دنیا نه وتلله، یو کال مخکې ما ولیدو دی چې نبی علیه السلام مخ ګرځولی و طرف ته قبلې ته. د سند په لحاظ باندې محمد ابن اسحاق، ابان ابن صالح دا دواړه ضعیف راویان دي. په بل سند چې راغلی ابن لحیاب کې راغلی د خپل ترمذي به چې هغه ضعیف ده. لن جواب دومره لن ادازو کو نور خو تشریح ورسته کوو. د اخرنی روایت کې ابن عمر رضی الله عنهما وی زه د ام المؤمنین حضرت حفصه چې د خور د نبی علیه السلام بیبي ده، د دغه کوټې بام ته وختم. ما پیغمبر علیه الصلاة والسلام ولید په حاجت باندې د نن په لیټرین کې چاته نه و، دیوالونه و، د شام شریف لوري ته مخ و چې شام ته مخ کې قبله ته شا کېږي. نو طرف قبله ته هغه ده. او چیرې و؟ د نن په بنیان کې. خو نن په ځای کې مې ولید، نو معلومیږي چې په بنیان جائز ده. دی دلیل په دا حدیث مبارک باندې نیسي. موږ وایو چې نه، مخ ګرځول شا ګرځول صحرا کې وي که په بنیان کې وي ناجائز. ولې؟ دلته حدیث مبارک راغی پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې قبلې ته به نه مخ ګرځوئ نه شا، چې غایتو ته لاړئ فلا تستقبلوا القبلة وروسته ولا تستدبروها، نه به مخ ګرځوئ نه شا. په بنیان او په صحرا کې تفریقه کړې. یو د ابو داود روایت ته دغسې عام
د ابن ماجه روایت ته دغسې عام، د مسلم روایت ته دغسې عام، چې په ټولو کې دا دی چې سړی قضای حاجت کوي نه د قبلې ته مخ ګرځي نه د قبلې ته شا ګرځي. دوم، موږ وایي عقلا د قبلې ته مخ او شا ګرځول د څه په خاطر منع دي؟ د احترام د قبلې په خاطر. د احترام د باندې شته، د نن په کوټه کې به احترام نشته د بیت الله، خو چې عظمت د بیت الله شریف مطلوب ده، حرمت مطلوب ده، اخو که په دښته کې م احترام به کوې، که په کوټه کې م احترام به کوې، قبلې ته به نه مخ ګرځې نه به شا ګرځې. حتی موږ د مذهب علما لیکي چې ښځه به خپل زوی هم د قبلې ته مخامخ نه کینوي. کنکۍ خو خپله غیر مکلف ده، که په خپله ناست وه خو ګناه نه ده، خو دا مکلف چې ورسره وي دا ښځه به خپل زوی د قبلې طرف ته مخامخ دا نه کینوي. حتی موږ مسلک علما وایي قضای حاجتونه په کور کې شوي دي، لکه اکثرو کورو کې دغه دستور وي، بیا یې په بیلچه په شي اخلي د باندې شړي اچوي، دغه اچول به هم د قبلې لور ته نه کړي. ګوره قضای حاجت وخت خو ځان ته خبر ده، وروسته چې دا ګندګي اچوي دا اچول به هم داسې د قبلې لور ته نه شړي، ده خواته به اچوي یا به ده خواته اچوي. ولې دومره ادب د قبلې ده چې یو حدیث کې راځي، حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي من تفل تجاه القبلة جاء یوم القیامه وتفله بین عینیه. چا چې بلغم تو کړي وي، د لاړې د خولې تو کړي طرف د قبلې ته، مخامخ د قبلې په لوري تو کړي، په ورځ د قیامت به دا د ده بلغم په ټنډه نښتي وي، ټول خلک به یې وویني چې دغه بې حرمتي د بیت الله شریف یې کړې. چې بلغم تو کول د قبلې په طرف باندې دا منع دي، نو قضای حاجت به څنګه د قبلې په طرف باندې دا روا وګرځي. او څوک چې د صحرا او د بنیان فرق کوي، دغه حدیث مبارک په تقاضا چې هغه وروسته راغلی، نو اول خو د دغه نه لاندې جواب دا کوو، که یو وارې بنیان حائل واقع کېږي، دیوال بیا پروا نه لري، نو موږ یې په صحراو کې دیم بیا جایز شي. ولې موږ د دغه پاکستانه د دیرې نه چې ته مخامخ په قبله باندې کښېنې، تر بیت الله شریفه به څو زره دیوالونه غرونه شیان په مخ کې راځي که نه راځي، چې دغه دیوال مانع بولې چې حرمت ذاتي پروا نه کوي. خو دلته دې رواشي ذاتي مخامخ کېنستن یخ ته، ځکه تر بیت الله شریفه خو په زرګونو حاجبونه موجود دي، ونې شته مخ ته، دیوالونه شته مخ ته، غرونه شته مخ ته، ډبرې شته مخ ته. او موږ ته خو امر دا ده چې د کوم طرف وې د بیت الله شریف په کوم ځای کې چې یې. او بل دا ده دغه حدیث مبارک چې حضرت ابن عمر رضی الله عنه نه نقل ده، نو موږ وایو چې یا دا شبهه د راوي ده. حضرت پیغمبر علیه السلام د شام په لوري نه و ناست چې مخ شاید قبلې په لوري وي، خو ګورئ طبیعي خبره دا ده چې څوک په قضای حاجت ناست وي او بل سړی په راشي چې نظر سره ولګېږي دی دا مخ داسې تاویي که نه تاویي، نو حضرت عبدالله ابن عمر خو قصدن خو نبی علیه السلام ته نه کته. نبی علیه السلام خو د نونو په البنیان و چې حضرت ابن عمر رضی الله عنه سر ورپورته کو، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په ده نظر ولګېد د دې مخ تاو کو، ده په دغه حال کې ولید، دل یا نه دلیدلی حضرت ابن عمر چې نبی علیه السلام چې دی ولید مخ یې وګرځوه، ده چې ور وکته داسې کې ویلي چې نبی علیه السلام ناست پر شام په لوري ده، ناست د شام په لوري نه و، د ده نه یې مخ ګرځولی و. او نور امعان و نظر دم نه ده کړی، ولې دا خو بېادبي ده چې هغه په قضای حاجت ناست زه یې وګورم، سم ورته وګورم، امعان و نظر خو دم نه کوو، خدای هم خجالت شو دیتي بېرته مخ واړوه. او یا دا یو پیل ده که ثابت هم شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیل ده، او هلته مخکې موږ چې موږ ته یې چې ویلي د هغه قول ده، د قول او د پیل چې معارضه راشي ترجیح کوم حدیث ته ده؟ ځکه قانون ده ټولې دنیا ته حدیث قولي دا ویلی ده چې ما مخ ګرځوئ ما شا ګرځوئ. او یا دا ویو چې دا خصوصیت پیغمبر علیه السلام و، دته عین کعبې مبارکې ته مخامخ ناستی منع و، عین کعبې، او موږ ته ټول جهت دا لوری،
ولې موږ ته عین کعبه مبارکه دغه ځای نه لیدل کېږي، نو دا ټول لوري به قدر کوو. لکه په لمانځه کې چې دغه لوري ته درېدن موږ ته روا ده، خو چې څوک صاحب د کشف وي هغه عین کعبه مبارکه ویني، دغه ځای نه موږ لمونځ بیت الله شریف ته کوو، خو چې دننه مسجد حرم کې څوک وي هغه په دغه لوري درېږي که عین کعبې ته به مخامخ درېږي، اخو به عین کعبې ته وي. نو نبی علیه السلام عین کعبه مبارکه لیده، و چې کعبه مبارکه لیده، کعبه مبارکه مثلا په یغه برابر ده، د یغه بټنه تر دغه نبی علیه السلام دغه چا او یا حضرت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې موږ منې کړي مخ عین د عورت مخامخ طرف دی بیت الله ته منع ده، عورت چې په یو لوري بل طرف باندې وي بیا پروا نشته. او یا دا خصوصیت پیغمبر علیه السلام ده، پیغمبر علیه السلام ته استقبال او استدبار وروا. ولې روا؟ ځکه حقیقت محمدي صلی الله علیه وسلم افضل ده تر حقیقت بیت الله شریف. احترام خو په موږ ضرور ده، دی خو تر بیت الله شریف نه غټ مقام لري. او یا احتمال د خصوصیت لري چې پیغمبر علیه السلام ته خاص دا روا. ولې؟ د ده فضلات مبارکه پاک و، د فضلات مبارکه پاک و، موږ خو نجس دي، د دغه وجه نه د د قضای حاجتونه به خوشبویي تله، او د دغه وجه نه چې د ده فضلات مبارکه پاک دي. دلیل دا ده یو چا د نبی علیه الصلاۃ والسلام وینې وچکلې، یو چا د نبی علیه الصلاۃ والسلام بولې وچکلې، ده منع نه ده کړې. د وینې نن خبره را روانه ده که په خیر ورورسېد احد کې چې د وینې تېرې کړې، نبی علیه السلام ویلې چاته چې د ما د بدن جز داخل شه په هغه د جهنم اور حرام ده. چې ما اجزا د ده بدن ته ورغله داخل شوه د هغه باندې د بدن د جهنم اور حرام ده. د نبی علیه السلام بولې دا یو ځای کې بیا راځي د شپې په آخر عمر کې چې لوی شو یو جام غوندې شی چې کټ لاندې به یې ښه چې بولو ضرورت به شو بولې به پکې وکړي، هغه هلته یې سهار خادم ته وی چې هغه یې باندې توی کړه، هغه چې ورغی هغه یې وچکړي. بیا نبی علیه السلام ته وی چې نه وی بولې، هغه ورته وی ما په یاد دی وی نه، اخر ورته چې ودې چکلي وای و منع نه کوي چې څنګه دې وچکلې، د ده فضلات مبارکه خو خوشبویه و، پاک و پاک. نو د ده خصوصیت ده، نو چې د ده پیل احتمال د تخصیص لري، نور څوک په هغه باندې نه چې قیاس کولی. موږ دپاره دا حکم ده چې استقبال استدبار دواړه منع ده، صحرا کې وي که په بنیان کې وي، ځکه په موږ احترام ضرور ده د قانون په لحاظ باندې د قول. او بل ده موږ تاسو یو قانون ویلی و چې محل و محرم چې سره معارض شي ترجیح چاته ده؟ محرم ته. اوس دغه حدیث محرم ده چې نه به مخ گاړی، هغه حدیث که شیم محل بشي چې محل و محرم تعارض راغی ترجیح محرم ته ده. احتیاط په دې کې ده چې نه قبلې ته سړی مخ وګرځوي نه شا وګرځوي، ځکه نبی علیه السلام د دغه په باب کې منع راغلی. اوس تاریخ چې نه وي معلوم نو خو په نسخه ذاتي قول نشي کړی، خو احتیاط پکې. کله دوی یو بل حدیث باندې تمسک کوي چې نبی علیه السلام چې مریض و په د اخرو شپو کې څوک ورته راغله چې خلک د دغه نه ډېره کرکه کوي چې څوک شا وګرځي طرف د بیت الله شریف ته یا مخ وګرځي. نبی علیه السلام ویل آیا دا کار دی کړی؟ حولو مقعدتي، د ما شا وګرځوئ طرف د بیت الله ته. خو په آخري عمر کې دا ویلی دی، نو خو دی وی چې هغه د روا ده. موږ جواب کوو دا د یغه ځای قضای حاجت په وخت کې نه دی ویلی چې ما شا وګرځوئ، تاسې مې په قضای حاجت راوتاو کوئ د بیت الله شریف ته مې شا وګرځوئ. دا نه، د ناستي په وخت کې خلکو دومره کرکه شروع کړه، احتیاط شروع کړه چې دا نبی علیه السلام خو د بولو په وخت کې ویلي چې استقبال او استدبار ناروا، دوی مطلقا ذاتي ناستي په وخت کې هم شا نه ګرځوله طرف د بیت الله ته. د دغه ځای دپاره چې دا خو په امت بیا حرج راځي، نبی علیه السلام ویلي دومره نه چې شا ګرځولم بیت الله شریف ته په عامو مجلسو کې هم ناروا دي. حولو مقعدتي، ما تکیه وګرځوئ چې ما تکیه شا بیت الله شریف خلک مې وویني په د آخري عمر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د ګورې خپل کور کې تکیه یې کړې وه، شاید بیت الله شریف ته ګرځولې وه، نو خلک به ذاتي بیا په حرج کې نه واقع کېږي، نه د قضای حاجت په وخت کې. نو ادب
د قضای حاجت یو دا شو